صوبیدار صاحب ته وغږی دا ویډیو چې چار چرنګ یو صوبیدار صاحب ته مخصوصی دوا سلام دے سلمون آباد یو قسم دته ته وخت جرمنی لایې کیو صوبیدار صاحب ته هم پور پور شکریا پور پور شکریا ماشاءالله اے سب خپل بلبل خبره کړه دو فیس بک ته چګا می دو فیس بک ته چګا می ته ته تموم په شای کې وړاندې شي د صوبیدار صاحب د سپیپ اول امبر ویډیو چې ته هر ته مو مدنیا ته چاوته شي چې دا داس نمونه سپای وو داس نمونه د بلبل ورکا لاس لاکا دعا کم سالوش دراری په یتا غنم اندازا وو تن نش په کی جواب تا کی جی پتا ور و پر پوسا وو ور په وسا او بیا تا سپی بالکل په اول امبر چار وکړل په یک لمبر کې چاری رکړل د سی بازار څخه ډیر ډیر مننه شکریا بہت شکریا دا کوم